شو لشو چې پوه شو لشو چې پوه شو هغه چې پوه شو د خدای په خو شو لشو چې پوه شو لشو چې پوه شو. آیا ماشومان کولی شي د لیکلو پر مټ خپلو نظریو، فکرونو او د خبرو کولو مهارت ته وده ورکړي؟ زموږ نننۍ خپرونه د همدې پوښتنې د ځوابولو هڅه کوي. له ځانه لیکل د کاپي کولو په پرتله ډېرې ښېګڼې لري. نو دوی د باران په اورېدو باندې فکر کوي. یو کارپوهي وایي چې مرکه یې وروسته راځي. انسانان مینه او خپلواکي خوښوي. دا زموږ د بیلګیز ټولګي یوه برخه وه چې لږ وروسته ورځو. زه د لفروز ځیرک یم او زه میرویس امینی یم چې په ګډه درته د لوی شو چې پوه شو ښوونیزه خپرونه وړاندې کوو. د ښه لیکلو لپاره ضروري ده چې ماشومان له لیکلو څخه د یوې وسیلې په توګه خپلو نظریو ته د ودې ورکولو او څرګندولو لپاره کار واخلي. دا مهارت د نورو د لیکل شوو شیانو د کاپي کولو پر مټ نشي زده کېدی، ځکه چې د ښو لیکلو لپاره تخلیقي مفکورې ډېرې اړینې دي او دا هله پیدا کېدی شي چې انسان فکر وکړي. د ځاني یا تخلیقي لیکنې وده ښایي د دې سره سمه وهڅول شي چې یو ماشوم د جملې د لیکلو وړتیا پیدا کوي. په ډېری ښوونځیو کې ماشومان له کتاب څخه کاپي کول کوي او ډېری ښوونکي هم فکر کوي چې دا چاره د ماشومانو ګرامر او تلفظ ښه کوي. کیدای شي دا سمه وي، خو په تخلیقي لیکلو تر ګرامر او تلفظ برسیره ډېری نورې ښېګڼې هم لري، لکه د ښې ژبې کارول او د نوو فکرونو او نظریو څرګندول. که ماشوم په لومړیو ټولګیو کې د تخلیقي لیکنې روږدی شي، نو بیا په لوړو ټولګیو کې کولی شي خپل دغه مهارت ته لا پسې پیاوړتیا ورکړي. ځینې ښوونکي فکر کوي چې د تخلیقي لیکنې پیل دی له همدو لوړو ټولګیو وشي، خو کیدای شي ځینې ماشومان تر لوړو ټولګیو ولاړ نه شي. متنونه تل له پاراګرافونو او پروګرامونو له جملو څخه جوړیږي. یوه جمله له عبارتونو او عبارت له کلمو څخه او کلمې له سیلابونو څخه جوړیږي. نو معنا دا چې موږ د ژبې څو درجې لرو، لکه غږ، سیلاب، کلمه، عبارت، جمله، پاراګراف، پروګرام او متن. او د ښو لیکنو او فکرونو لپاره ډېر په زړه پورې تمرینونه کولی شو. راځئ چې د یو تمرین لپاره زموږ بیلګیز ټولګي ته ولاړ شو. ښه خوږو ماشومانو، د تیر لوست څخه مو درته یو څو کلمې لیکلې. زه چې په کومه کلمې پنسل ږدم هغه به راته تاسو په وار سره وایئ. سمه ده؟ هیلې لورې، لومړی ته پیل کړه. خدای جل جلاله، حق، خپلواکي، هم، انسانان، مرغان، څا، حیوانات، مینه. مینه؟ نه، مینه. مینې ته دا د یې ټکي داسې لاندې باندې سره کېږدئ. ښه ځواکمنه ګله. ښه صاحب. نعمت اخلي نه، له دې خوښوي. لوی، څوک، څخه او چې ده. خپلواکي، سره، له د یو بل. ډېر ښه. اوس تاسو سره خپلو کې جوړه شئ او له دې څخه جملې جوړې کړئ. خوښه مو ده؟ هو. ښه نو، هیلې او یرغله ګله، تاسو دواړه سره ګډ کار وکړئ. کاروانه زوی تاسو، ها تاسو دوه همدغه شان. هو، ما ځواکمن به سره شو. سمه ده، خو زر زر کار کوئ چې وخت نه لرئ، او جمله هم یو ځای د کتاب سره تړلې جملې مه جوړوئ، له ځانه جوړې کړئ. پوه شوئ؟ ښه ښوونکي صاحب. خوږو اورېدونکو، وینم چې ماشومان سره خپلو کې لګیا دي. ښوونکی په جوړو ګرځي او ګوري که څوک څه ستونزه لري چې مرسته ورسره وکړي. خو د وخت نه په ګټې اخیستنې سره ښایي د دې یادونه وکړو چې د دې ډول کار دپاره پکار ده چې داسې کلمې ولیکل شي چې ماشومانو ته اشنا وي، لکه څنګه چې ښوونکي له تیر لوست څخه لیکلي. ښه، ستاسو د جوړیز کار وخت د اوس لپاره پای ته ورسېده. اوس راته هره جوړه له جوړه کړو جملو څخه یوه ووایئ. ښه ښوونکي صاحب. ځواکمنه زویه، لومړی راته ته خپله جمله ووایه. انسانان مینه او خپلواکي خوښوي. څوک چې مینه خوښوي له بل چا خپلواکي نه اخلي. خپلواکي د لوی خدای لوی نعمت دی. مرغان او حیوانات هم خپلواکي خوښوي او یو له بل سره مینه لري. مینې، ته هم مینه خوښوي او که نه؟ ولې نه؟ مینه زه هم خوښوم. ډېر ښه. ګرانې مینې، اوس نو ته راته خپله جمله ووایه. څاروي او مرغان هم مینه خوښوي، له خپلواکي سره هم مینه لري. ډېر ښه مینې ګلې. یرغله زویه، ته راته اوس ووایه.
مرغان هم د خپلواکي حق لري. ډېر ښه یرغله ګله. غیرته زویه وسته؟ مینه یو نعمت ده او خپلواکي حق ده. ډېر ښه. اوس تاسو د خپلو دغو لیکلو جملو څخه درې څلور جملې یو ځای کړئ چې یو پاراګراف ترې جوړ شي. سمه ده؟ هو ښوونکي صاحب. بیا هم په هماغه ډول جوړیز کار وکړئ. خوږو اوریدونکو، اوس بیا ماشومان په جوړو کې کار کوي. ښوونکي په جوړو ګرځي، خو د دې ډول تمرینونو لپاره ضروري ده چې کلمې ساده او مضمون اسانه وي او د دې ترڅنګ ټکی، کاما، سوالیه او داسې نورې نښې هم په دړه ولیکل شي او هم ځینې نورې کلمې ضروري دي چې ماشومان هڅوي تر څو ډېرې جملې ولیکي، لکه حال دا چې، سره له دې چې په بله ژبه، نو، خو او داسې نور. او پوښتنې هم کولی شي په ماشوم کې د پلټنې حس راوپاروي. ښه، اوس راته ووایئ چې څه مو وکړل ګرانو؟ ښوونکي صاحب موږ 3 جملې سره یو ځای کړې. څوک چې له خپلواکۍ سره مینه لري له بل چا خپلواکي نه اخلي. انسانان، مرغان او حیوانات هم خپلواکي خوښوي. خپلواکي د خدای جل جلاله نعمت ده. تاسو چې په خیر کورو ته لاړئ دغسې نورې جملې هم جوړې کړئ. زموږ په بیلګهیز ټولګي کې مو واورېدل چې که ماشوم ته د فکر کولو لپاره وخت ورکړل شي، لار او لوری ورته برابر شي او روښانه لارښوونې ورته وکړل شي، ډېر ښه فکر کولی شي. خو راځئ چې اوس د ښوونې او روزنې یو کارپوه محمد اسحاق نګارګر ته غوږ شو چې د ښې لیکنې په اړوند څه وړاندیزونه لري. هر لیکوال د خپلې لیکنې لپاره یو څه معنوي پانګې ته ضرورت لري او دا چې تاسو د نورو خلکو څه چې یعنې هغو لیکي هغه ولولئ، دا ستاسو هغه معنوي پانګه کیږي. نو که ماشوم هم له دغې مطالعې سره عادت وکړي او په ورو ورو مطالعه وکړي، دغه معنوي پانګه پکې زیاتیږي او د دغې معنوي پانګې په اساس دی کولی شي چې په ابتکاري توګه لیکنه هم وکړي. د مثال په توګه د لومړی ټولګي زده کوونکي څنګه وهڅول شي چې هغوی تخلیقي لیکنې وکړي؟ داسې ده چې دوی باید په تخلیق عادت کړي. یعنی استادان باید د دوی د کنجکاوی حس ورته وروزي، ځکه چې ماشومان که کنجکاو شي بیا د خپلې کنجکاوی د روحیې په اساس تحقیق او جستجو او نتیجتاً تخلیق خواته ځي. مثلا که استاد دوی ته یو سوال ورکوي یا مثلا ورڅخه پوښتنه کوي چې دا باران ولې اوري، د مثال په توګه، نو دوی د باران په اورېدو باندې فکر کوي. هغه عوامل چې د دغه اورښت دلیل کیدای شي هغه په خپل ذهن کې تلي او دې نتیجې ته رسیږي چې مثلا باران له وریځ سره یو څه تړاو خو لري، چې وریځ پیدا شي باران هم کیږي. نو بیا دې نتیجې ته رسیږي چې مثلا اوبه څنګه له ځمکې نه تبخیر کیږي او پاس هوا ته ځي او هلته سړیږي او د باران په توګه راځي. اوس که شاګرد ته معلم ووایي چې په همدغه موضوع باندې ته یو څه ولیکه، دغه یو تخلیقي کار دی، که 3 جملې هم شاګرد ولیکي دا د خپل کار دی. نو زما په اند هر کله چې استادان کولی شي چې د ماشومانو د کنجکاوی حس وهڅوي، هغو کولی شي چې تخلیقي آثار ولیکي. کله چې څوک کاپي کوي یا داسې کاپي کوي چې د کاپي کولو په جریان کې زده کړه هم کوي، یعنی پوهیږي چې څه لیکم، که دغسې کاپي وکړي دا کیدای شي چې تر یوې اندازې پورې د دوی په لیکنو کې اثر وکړي. مګر که داسې کاپي وکړي چې اصلاً څه چې په تخته کې ده هغه کاپي کې بې له دې چې فکر وکړي چې دا څه ده چې زه کاپي کوم، دا نو رسم کول ده، چې رسم کول دومره زیات په لیکنه کې مرسته ورسره نشي کولی. مګر هر څه چې وي، یعنی که ماشوم په خپله تخلیقي لیکنه کوي هغه د کاپي کولو نه ډېرې زیاتې ګټې ورته لري. خو په ښوونځیو کې ښوونکو له کومو طریقو نه کار واخلي چې د ماشومان یا د زده کوونکو دغه د لیکنې حس وهڅوي؟ اول ماشومانو ته باید یو وظیفه ورکړي، یا جوړی وظیفه یا ګروپي وظیفه، چې دوی په جوړو کې یا په ګروپونو کې سره کار وکړي.
بیا په ګروپ کې یو ته وایي چې ته مثلا د ګروپ سکرتر یې، یعنی د ګروپ هر څه چې په ستاسو په ګروپ کې تیریږي ته هغه باید ولیکې. نو دغه وظیفه هر کله هماغه یو شاګرد ته نه ورکول کیږي، دا د ګروپونو سکرتران په هر وظیفه کې بدلیږي. نو ماشوم ته دا زمینه برابریږي چې د ګروپ د فعالیت په هکله یو څه ولیکي. یا مثلا ماشوم ته وایي چې ته لاړ شه له مور و پلار نه پوښتنه وکړه چې ستاسو په چاپیریال کې څه بدلونونه راپېښ شوي دي. هغه ورته وایي، ماشوم کولی شي چې د دغه بدلونونو په هکله ولیکي. یعنی دا ټول دغسې زمینې دي چې ماشومان کولی شي په ابتکاري توګه لاړ شي او یو څه لیکنه وکړي. په مرکه کې مو واورېدل چې په ماشومانو کې د پلټنې حس د رابیدارولو او پارولو دپاره دی هغوی وهڅول شي چې تخلیقي لیکنې وکړي، خو پر لیکنو د فکر پر وخت دې سره ګډ کار وکړي او د دې موخه ښایي دا وي چې د یو فکر د بل فکر ته پوړی شي تر څو فکرونه تر هسک ټکي لوړ شي. د دې سره نننۍ خپرونه چې د رحیم الله بشارت، عبدالبصیر شفق او زموږ د تخنیکي ملګري محمد رفیق په ګډ زیار جوړه شوې وه پای ته ورسېده. تر بلې خپرونې مو په لوی رب سپارو. ژوند مو له خوښیو ډک. هغه چې پوه شو د خدای په خو شو، له شو چې پوه شو، له شو چې پوه شو، هغه چې